Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. In the name of Allah, who is the most merciful and kind beneficent. उम्मीद लरम چې ټول به ټیک ټاک وي. په نننۍ ویډیو کې به موږ وایو چې regular verbs زموږ سره څه ته وایي ټیک شو او کوم چې زموږ سره دریم نمبر دی irregular verbs زموږ سره څه ته وایي ټیک شو. In the previous topic I had discussed about non-finite verbs. په تیر شوي ټاپک کې موږ ویلو چې نان فاینایټ ورب زموږ سره څه ته وایي ټیک شو دا موږ په تفصیل سره ایکسپلین کړي او دن موږ ویلو چې نان فاینایټ ورب زموږ سره مزید دریو ته ډیوایډ شوی دی پاکې باندې زموږ سره دی انفینیټیو نمبر 2 زموږ سره دی جینټس او نمبر 3 زموږ سره دی پارټیسیپل ټیک شو نو دا موږ په تیر شوي ټاپک کې په تفصیل سره ویلو ټیک شو موږ ویلو چې انفینیټیو څه ته وایي موږ ویلو چې 2 plus base form of the verb څه وایي 2 plus base form of the verb څه وایي دته انفینیټیو وایي موږ په اگزامپل ورکړو لکه to eat ټیک شو to learn یا to running to run څه شی دی زموږ سره to eat to learn to run زموږ څه شی دی زموږ سره انفینیټیو وایي ټیک شو او بیا موږ ویلو چې جنټ څه ته وایي موږ ویلو چې بیس فارم پلس آی ان جی ټیک شو دې ته څه ویلی شي دې ته جنټ ویلی شي ټیک شو دې ته جنټ ویلی شي او دا زموږ سره دا به زموږ سره ایک کوي ایز ا ناون ټیک شو دا به زموږ سره ایک کوي ایز ا ناون ټیک شو موږ په اگزامپل ورکړو لکه لرنینګ زموږ سره څه دی لرنینګ د زموږ سره یو جنټ ټیک شو یا زموږ سره رنینګ زموږ سره څه دی running زموږ سره gender eating زموږ سره شی eating learning and running دا زموږ شی دا زموږ سره جند کې راځي ټیک شو نو پارټیسیپل زموږ څه ته وایي پارټیسیپل هم د دې په شان دی او په دې کې به لږ معمولی فرق دی ټیک شو دې کې زموږ سره پارټیسیپل کې بیس فارم اف د ورب به راځي او د بیس فارم اف د ورب سره به آی ان جی کوم چې زموږ سره د پس فارم د ورب سره به بیس فارم ته پس فارم اف د ورب هم وایي ټیک شو بیس فارم سره به کله چې آی ان جی راشي خو دلته به زموږ سره ایک کوي ایز ا سمپل زموږ سره څه ته وایي بیس فارم د ورب پلس آی ان جی کله چې د پس فارم سره زموږ سره آی ان جی راشي او ایکټ وکړي ایز ا ورب ټیک شو ایکټ ایز ا ورب ټیک شو ایکټ ایز ا ورب ټیک شو دا به زموږ شي دا به زموږ سره پارټیسیپل په جین او پارټیسیپل کې دا فرق دی چې دلته به زموږ سره د پس فارم اف د ورب سره چې کله آی ان جی راشي خو دلته به ایک کوي ایز ا ناون او دلته به ایک کوي ایز ا ورب ټیک شو دا به participle او په جین کې دا فرق دی ټیک شو now we will discuss about the regular verb in detail اوس په موږ وایو چې regular verb زموږ سره څه ته وایي ټیک شو regular verb څه ته وایي verb which based upon DRAD ټیک شو دا زموږ سره هغه verb دی چې دا زموږ سره د first form نه second form او third form ته convert کیږي په D سره یا په ED سره ټیک شو دا ته څه ویلی شي دا ته regular verb ویلی شي ټیک شو موږ په اگزامپل ورکړي دي لکه واک زموږ څه شی دا زموږ سره پس فارم د verb دی چې موږ سیکنډ فارم ته کنورټ کوو نو دا به موږ دې سره موږ صرف سمپل ED ایډ کو او دا به زموږ سره سیکنډ فارم ته کنورټ شي ټیک شو او کله چې دا موږ تھرډ فارم ته کنورټ کوو تل پام ته کنورټ کوو نو دې سره بیا هم موږ ای او ډي اضافه کوو ټیک شو واکټ نو زموږ سره سیکنډ او تھرډ فارم دی یو شان دی ټیک شو لکه پلی موږ کنورټ کوو دې سره موږ سمپل ای ډي ولګو او دا زموږ سره سیکنډ فارم ته کنورټ شي ټیک شو دا زموږ سره سیکنډ فارم ته کنورټ شي او کله چې موږ دا تھرډ فارم ته کنورټ کوو نو دې سره موږ بیا هم ای ډي لګو د بیس فارم اف د verb سره ټیک شو کوم چې زموږ سره پس فارم د verb سره موږ ای ډي اضافه کوو دا زموږ سره تھرډ فارم اف د verb د دې نه جوړیږي ټیک شو په دې کې هم زموږ سره سیکنډ او تھرډ فارم یو شان دي ټیک شو لکه ټاک دی ټاک چې موږ سیکنډ او تھرډ فارم ته کنورټ کوو نو دې سره موږ ای او ډي اضافه کوو ټیک شو دا موږ پس فارم ته سیکنډ فارم ته کنورټ کوو او سیکنډ فارم نه چې موږ تھرډ فارم ته کنورټ کوو دا زموږ سره بیا هم هغه سیم دغه دی چې زموږ سره د دې پس فارم د verb سره موږ به ای ډي به څه شی کوو اضافه کوو دا به زموږ سره تھرډ فارم اف د verb ته کنورټ کیږي ټیک شو په دې کې هم زموږ سره ټاکټ دا زموږ سره سیکنډ او تھرډ فارم دی یو شان دی ټیک شو now we will discuss the irregular verb in detail اوس په موږ وایو چې irregular verb زموږ سره کوم دي ټیک شو those verb which form an irregular method هغه verb
कम चीज हम सा जुड़ेगी पर irregular method सारा चंग पर irregular method सा मंग एग्जांपल वर्क के लिए तासो द concept द क्लियर के दो फारा ठीक शो एग्जांपल नंबर 1 दे C zaman sa chere zaman sa past form of the tikso or sa zaman sa chere zaman sa second form of the tikso zaman sa second form of the or sin zaman sa chere sin zaman sa third form of the tikso kota sudal to gore no da C zaman sa past form de sa zaman sa second form de or sin zaman sa third form of the tikso da zaman sa payo irregular method bani jod shu tikso dal ta zaman sa payo regular method bani kam chi zaman sa talk de played de walk de ठीक छो नो दल समय शेरी यो irregular method बारे पास second third palm जोड़ेगी ठीक छो द यो बल से similarities नष्टा ठीक छो लका समय से ड्रेन नंबर एग्जांपल में और कले रे स्टासो द अंडरस्टैंडिंग द फारा ठीक छो लका गो शो गो समय से पास palm दे went zaman sa second palm de gone zaman sa third palm of the verb de ठीक छो लगा रहेंगे good day good zaman sa first palm of the verb de better zaman sa second palm of the verb de best zaman sa shiri third form of the verb de ठीक हो no this was all about the regular verb and irregular verb ठीक है see you in the next video take care of yourself and keep learning and keep exploring thank you so much for watching